دمن کور دستر کو تور دغړه تا کور دې نشتا یتیم پلار دې شهید شوی او کومور دې نشتا یتیم پلار دې شهید شوی او کومور دې نشتا دمن کور دستر کو تور دغړه تا کور دې نشتا یتیم پلار دې شهید شوی او کومور دې نشتا یتیم پلار دې شهید شوی او کومور دې نشتا بسم الله الرحمن الرحیم ګرانو ملګرو استاذ ورور يم صلاح الدين دا وخت تاسو ګورئ پروگرام احساس ملګرو څنګه تاسو ته پته ده چې په ملک کې د کرونا وایرس په شکل دغه وبا هم رالوتې ده بل طرف ته لاک ډاون دی او بیا خاص کر زمونږ دیاړي مار رونه چې دي کوم هغه طبقه چې محنت مزدوري به کوله روزان په بنیاد باندې کوم دیاړي به کوله نو هغه خلک ډېر زیات متاثر شوي دي بل طرف ته د وړوکي اختر خوشحاله روان نو په دغه خوشحالو کې اکثر زمونږ د محلي خلک کم غریب خلک کم دغه دیاړي مار خلک زمونږ همیشه پاتې وي مونږ همیشه په هر پروګرام کې دغه وایو چې کم از کم هر سړی په خپل گاوند کې په خپل چاپیچر کې خپل ښځې له خپل بچو له یو جوړه کپڑے په ازار اخلي نو مهرباني دو کې په دغه گاوند کې کم غریب خلک ته کم په محله کې دغه اوسېږي په دغه خوشحالو کې اغم ځان سره شامل کړي نو نن تاسو ګورئ زما خوا ته څومره ماشومان موجود دي سره کیمرې نه شاته هم دي نو الحمدلله شپېته اویا ماشومان چې دي هغه به مونږ نن بوزو سره ملګرو دي د هغو په تعاون باندې زو بازار ته دغه لاک ډاون دی خو یو ملګری دکان کولاو شوی دی مونږ د مشرانو کم د ریزګي چې کم مشران دي دا غو نن اجازه راوخته دي ماشومانو اعتماد لپاره مونږ ته هغه زګي کولاوي او زو به د ماشومان له دغه اختر د پیزا رخلو په خپل خوشاله کې بلزان سره شاملو سومرم کتون کې چې دا وخت په هر ځای کې موجود دی هغه ته یو میسج ورکوم تاسو مهرباني وکړئ په خپل گاوند کې دغه شان سوچ وکړئ او د خپل محلي ماشومان چې په دې اختر په خوشاله کې زموږ سره شامل کړئ هیڅ چرته مزه راځي د ماشومان په بازار ته بوزو ځان سره تاسو هم سره راځي شرور دی نشتا یتیم پلار دی شهید شوی او کومور دی نشتا یتیم پلار دی شهید شوی ملګرو تاسو څنګه دغه ماشومانو کته وس په زو هغه دکان ته چې کوم ځای کې دوله په بازار اخلو په دغه خوشحالو کې بیر ځان سره شریکو هیڅ چرته مزه نه کور دې نشتا د مینې کور دستا کو تور دغړه تا کور دې نشتا یتیم پلار دې شاید شوی او کومور دې نشتا یتیم پلار دې شاید شوی او کومور دې نشتا خای چتل لیدا کو تو کې خیرات نه غواړي خای چتل لیدا کو تو کې خیرات نه غواړي هغه دې تا نه لګلو کم لیمټ او کم مقصد او هغه نو خو ماشاءالله دا ماشومان شي تعداد ډیر زیات شو اګزم کم لیمټ او کم مرګر چې کم ډونیشن کړو دا غیر دا زیات شو ا ماشومان د دې سلوی کسان هم کړو خو دا اتیاو کسان هم دا ماشومان زیات شو کوشش پکو ان شاء الله چې دکاندار او چې دا سمته اونکي او تاسو نور سم نور تاسو سوک په کپړو سوک په پیسو کی داجی واړ یو بل سره سیالیانی کوي خلک اختر کی خوشالیانی کوي ستا بچی تا ته دعا گانی کوي سوک په کپړو سوک په پیسو کی داجی وڑایو بل سرسیال یعنی کوی مونگ دا دی هر سن خپل زڑا سبر کو زکا چیو غریبانا ندا جی تران لاری نو یتیم شو مزو اوخ کی می ساسی پگریوان دا جی ای زمان کلی قدر دان دا جی
پما دخ پلا زانگران دا جی تران لالی نو یتیم شو مزو اوخ کی مساسی پگری وان دا جی سن سنم دی مانور مانورو پیزار دی واغستا خوشالی مخ کی اختر کی چراغلی وم دل راستیو کنا د دوی مختر شو کما ما گانو چې تعالی د اختر د خوشالو د پاره د پیسې لري ګری دی دوه دوا ورته کی ډیری دوه کیه ساته خان څنګه پیسې دی واغستا خوشاله بای او اختر چې کم دی نو دا به ان شاء الله د نور ملګرو سره شم خوشاله ته ری کنه تا ته میلا شو نورونو سره سره غری خو اندیو ته میلا شو کم کسانو چې تاسو سره د پیسې تعالی لري ګری دی د غاسته د پیسې د پاره هغه ماشران په دوا کیه ساته څه دوا ورته کی الله دې وبخي الله دې وبخي زما گران دا جی او دچا پخوا کی چی بابا وی نما پل زل گے بیا ڈیر خفا وی نما مت پخیال کی بابا جان رازی نو بیا میں اخ کی پگریوان رازی زمون دا پارائی خواری کولا چشپا رضی مزدوری کولا دچا پخوا کی چی بابا وی نما نخ پل زلے گے بیاڈی تو دا کم رون دی کم معشومان چی دی کم بچیان چی دی زمونگا الحمدللہ دو دا کمی خوشحالے چی دی اغزم سرا پا دی خوشحالو کی شامل شو پاخره کې تاسو ته ټول دا میسج ورکوم چې تاسو په ډېر خوشاله کې د خپل گاونډیان د خپل محله ماشومان هم شامل کړي په هر ځای کې چې خاص سه آباد خوشاله بریالي سه د بل پروګرام پورې خپل ور صلاح الدین لور کې جات دوی الله فامان نما مات په خیال کې بابا جان راضي نو بیا می اوخ کی پگری وان رازی زمون دا پارائی خواری کولا چشپا او رزی مزدوری کولا ستا دیدن